tired ستړی I am so tired زه ډیر ستړی شوی یم زه ډیر ستړی شوی یم sure ډاډه I am not sure زه پوره ډاډه نه یم زه پوره ډاډه نه یم boost ځان هول I never boost زه هیڅکله ځان نه هیم زه هیڅکله ځان نه هیم forget هیر کړه forget it now وس دا هیر کړه وس دا هیر کړه him هغه I am not him زه هغه نه یم زه هغه نه یم imagine اندازه I can imagine زه اندازه لګولی شم زه اندازه لګولی شم hug تر غاړه باسه hug me please ما تر غاړه باسه ما تر غاړه باسه cheated غولول he cheated me هغه زه وغولولم هغه زه وغولولم or cheated ټګي کول he cheated me هغه ما سره ټګي وکړه هغه ما سره ټګي وکړه us مونږ you let us go ته مونږ تلو ته پرېږده ته مونږ تلو ته پرېږده soon جر get well soon جر جوړ شه جر جوړ شه milk پی boil the milk پی وخوټ کوه پی وخوټ کوه or milk شیدې boil the milk شیدې وخوټ کوه شیدې وخوټ کوه free وزګار are you free ته وزګار یې ته وزګار یې poor بېوزله help the poor د بېوزله مرسته کوه د بېوزله مرسته کوه play لوبه I had to play ما لره لوبه کول وو ما لره لوبه کول وو delay ځنډېدل without delay بې د ځنډېدو نه بې د ځنډېدو نه not نه it's not like that داسې نه ده داسې نه ده playing لوبه کول he is playing هغه لوبه کوي هغه لوبه کوي late ناوخته don't be late ناوخته کوه ما ناوخته کوه ما comfortable په آرام be comfortable په آرام شه په آرام شه where کوم خوا where is انور انور کوم خوا دی انور کوم خوا دی drink سکل what to drink څه وڅښو څه وڅښو believe منل or باور believe or not که منې که نه منې که منې که نه منې work کار work from home د کور نه کار کوه د کور نه کار کوه hasty تادي don't be hasty تادي مه کوه تادي مه کوه break ماتول break his face د هغه خوله ماته کا د هغه خوله ماته کا eat خوړل what do I eat زه څه وخورم
زه څه وخورم. coward یرندوکی. You are coward. ته یرندوکی یې. ته یرندوکی یې. tease تنګول. Don't tease me. ما تنګوه ما. ما تنګوه ما. bring راوړل. What to bring. څه راوړل دي. څه راوړل دي. I زه. I play cricket. زه د کرکټ لوبه کوم. زه د کرکټ لوبه کوم. one یو. one more thing. یو بله خبره. یو بله خبره. choose ټاکل. They choose me. هغوی زه وټاکلم. هغوی زه وټاکلم. duty ذمواري. It's your duty. دا ستا ذمواري ده. دا ستا ذمواري ده. brand new بالکل نوی. It's brand new. دا بالکل نوی دی. دا بالکل نوی دی. money پیسې. Who has money. د چا سره پیسې دي. د چا سره پیسې دي. favor ملازه. do me a favor. په ما یو ملازه وکړه. په ما یو ملازه وکړه. nonsense بکواس. what nonsense. څه بکواس دی. څه بکواس دی. dear د دوی. It's their turn. د دوی نمبر دی. د دوی نمبر دی. help مرسته. Please help me. مرسته را سره وکړئ. مرسته را سره وکړئ. it دا. have it please. دا واخله. دا واخله. on چالو. The radio is on. ریډیو چالو دی. ریډیو چالو دی. brain مازغه. use your brain. د مزغو نه کار واخله. د مزغو نه کار واخله. who څوک. who doesn't go. څوک نځي. څوک نځي. doesn't matter. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. pack your bag. سامان دې وتړه. سامان دې وتړه. it was spring. د پسرلي موسم و. د پسرلي موسم و. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.